چوک خبرې کوي روزانه وای چوک خبرې کوي داما نمبر سره ته نام نه لیکې روزانه وای چوک خبرې کوي داما نمبر سره ته نام نه لیکې بل شعر د چې تل خپل نمبر سره نام ملیکه زی پیژنه تل خپل نمبر سره نام ملیکه زی پیژنه 98 یا 45 824 में पे याद था बोले मोबाइल वाला शेर दा दारे साथ वाला बलचावाल डिलीट सी वायम ब्या बराबता उसी खो बलचावाल डिलीट सी वायम ब्या बराबता उसी खो तागुंद सड़ीवाल मो अक्सर न दा डिलीट رایسه چې موبایل درښکاره که خپله یې وګوره موږ سره د یاره لا نمبر نه ده ډیلیټ زه خو ډېر ګران دروند شاعر غواړم شعرونه مې موبایلو والو ویله د موږ ګران مشر ډېر قدردان د چا تعارف محتاج نه ده جناب نادرخان علیل صاحب ته خواست کوم چې رایسي موږ ته یو غزل نیم ووایي نادرخان علیل صاحب دروند تاړی ورته ووایو نادرخان علیل صاحب بسم الله الرحمن الرحیم اکرم خان ته مبارک سا او د بچی ته مبارک سا لمانا مخکې دوره تیزه شاعري وسله دوره ښه شاعري وسله چې ما ته ما خیال ده چې ګنجایش پاتې نه ده طلب خان صاحب بهرحال دغه میلمانه به وایي چې بیا د چې شعر نه وي یو څو شعرونه چې د کبر د نفرت د اشتها دپاره نه یم د کبر د نفرت د اشتها دپاره نه یم انسان یم د شدت د انتها دپاره نه یم او شعر ده چې زما خو اساسه دي د زخمونو چراغونه زما خو اساسه دي د زخمونو چراغونه زه دوه سترګې په لار د مسیحا دپاره نه یم زما خو اساسه دي د زخمونو چراغونه زه دوه سترګې په لار د مسیحا دپاره نه یم او شعر ده چې وجود مې د قدرت په ډېرو برخو کې ویشلی وجود مې د قدرت په ډېرو برخو کې ویشلی له سر نه تر پښو پورې د اشنا دپاره نه یم او شعر ده چې بس دا وایم چې شتنو ته د واک بس دا وایم چې شتنو ته د پښو او د لاسونو بس دا وایم چې شتنو ته د پښو او د لاسونو زه پروت تړلی ستاسو د دعا دپاره نه یم بس دا وایم چې شتنو ته د پښو او د لاسونو زه پروت تړلی ستاسو د دعا دپاره نه یم او شعر ده چې زما له ورکېدو اوسه بېغمه ورکه یاره زما له ورکېدو اوسه بېغمه ورکه یاره چې ته نه یې نو بیا خو د هیچا دپاره نه یم او شعر ده چې ډیوه یم وظیفه مې بلیدل دي په تیارو کې ډیوه یم وظیفه مې بلیدل دي په تیارو کې د روح د بدلولو د هوا دپاره نه یم او اخیر شعر دا ده چې دا سوچ ازادول دي له گرفت قبضه‌ګیرو دا سوچ ازادول دي له گرفت د قبضه‌ګیرو اوزګار په تاوده جنګ کې د خندا دپاره نه یم ډېره مننه افنان غمزده صاحب به بیا غواړو اچا فرمایشونه دي به بیا غواړو موږ سره چلور ګران میلمانه پاته دي ټول درانه زه هغو چې اوس خپل ګران ملګری